ویڈیو گانے ان کا ویڈیو گانے ان کا بس کیا تصویر میں ویڈیو گانے ان کا ویڈیو گانے ان کا بس خاموش اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ټول اوریدونکو ته سلامونه خدای مو روغ جوړ لره پښتون ژغورن غورزان چې د ظلم جبر پښتونخوا وطن باندې هغه تاریخی ظلم چې په تیر ټول تاریخ یې وشرمو دومره ظلم ورسره وشه د هغه په مخالفت کې ولاړ د غزوانان د ټول قام د پیغلې چې د خپل خاورې د خپل وطن په خاطر یې تر اوسه پورې قرباني ورکړي دي تر ټولو اول د پښتون ژغورن غورزان چې څومره شهیدان دي لکه هغه د واڼه شهیدان بیا ارمان دونی بیا شهید عارف او بیا د خړکمر شهیدان د ټول قام لخوا د دوی روحونو ته د دوی پاکې وینې ته او د دوی پاک شهادت ته سلام او چمن شهیدان څومره هم د پښتونخوا وطن شهیدان دي د دې خاورې سپینګیري دي د دغې خاورې وطن ځوانان و پیغلې وو چې په دې خاوره په جبر سره شهیدان شول هغه ټولو روحونو ته سلام د دغې قام اتلان چې په تیر تاریخ کې د تاریخ ډېرې لوړې او ډېرې روغې او ډېرې جګې د وطن ته فتحه راوړې دي هغه زموږ ټول چې څومره دي هغو ټولو ته د دغې تحریک لخوا د دوی روحونو ته د دوی جدوجهد ته د دوی په دې خاوره رښتونی ژوند ته سلام پښتون ژغورنې غورزنګ چې د ډېر وخت نه د دغې ظلم جبر خلاف روان دی د خپل تیر تاریخ د پلارونو نیکونو د هغې زوتوي او په خپله خاوره ظلم جبر نه مني اغا د مختلفو مراحلو نه تیرېده یو خوا په دوی جبر او ظلم روان و بل خوا د دوی تنظیمي کارونه هم و بار بار د دغې قام د دغې ځوانانو د دغې مشرانو د دغې پیغلو چې کوم زموږ د تحریک سره تړون لري د هغې دا غوښتنه وه چې دا تحریک دې خپل څه داسې یو خبره داسې یو تګلاره ولري چې په هغې باندې کله موږ ځو هغه تګلاره مکمله وي او هغه تګلاره موږ ته یو رهنمایي راکوي چې کوم کار کول دي کوم کار نه دي کول چې هغه د آئین اغراض مقاصد په نامه باندې یادیږي هغه نن چې څومره هم د پی ټی ایم مرکزي خلک دي هغو په متفقه طور باندې منظور کړ او دا یې ومنه چې زموږ به دغه تګلاره وي دغه تګلاره دغه آئین دا به ډېر زر زموږ ضلعو تنظیمونو ته او نورو ته په صاف کې هم او په هارډ کاپي کې ورسیږي د دغې راتلونکی چې څومره هم زموږ تنظیم جوړیږي زموږ دلته جوړښت جوړیږي هغه به د هغې تګلارې مطابق وي موږ به خپل راتلونکی کار چې په دې تګلاره کې کوم موږ په اتفاق سره سره جوړ کړی دی هغې مطابق کوو خدای دې تاسو ټول خوشحال لري خدای دې تاسو ټول آباد لري مننه پښتون تحفظ مومن زنده باد پښتون تحفظ مومن زنده باد زنده ثواب په پیټیم په ملماسیا کې دا تنظیم چې کوم غونډه وه آئینی غونډه وه دا وشوله دا فیصله وشوله خدای دې دا خاوره هم آباد لري خدای دې ټوله پښتونخوا وطن خوشحالی آباد لري خدای دې زموږ په لاسونو جوړ کړي خوشحالی نر پښتون بهادر پښتون بهادر پښتون